ویم شام شام زول که وی آسی گپ بله که وی کنه گول از ما توتی گول سا مقابله را روانه را او دا خیلی چی دا مقابله و گتم کنه تاسو لیو پاکی سل سلو پی نام دل کم ها کنه هیلا که چوتو ویم تازانو گی کلی ده و کنه آه ما دور وزی نو روطه نه دا خوالی بس دا غبا دی نلتو بی چلی یا نه مقابله و گتی ویم داشی خکلی توتی گول جو زما دا مقابله اولی دلی دی جو لازم نه توتی گوله نو مې ستاسو دوا په کار دی ان شاء الله دا څه بدل جنگي کوم کنه چې ته به شپاله سو او کړه دغه خو ته ځان تکړه کا ته ګوره ما ځان تکړه کړی دی بس دا پته باندې په میدان لګی ها راځو سو یاره نه کا ته تی ګول لران نه چې سو وجه دا لک شان انتظار وته کو قرار ل خو خدا قرار نه لل دا کپ اسی راټی پر ګول دی ا به وړي بس ستاسو خو خدا نه کړ توتی گولا ما وی خو یاری دی دون دی نا وقت تک لی ما وی که نلاجی خاموش کی نا نیک اول خو سلام علیکم نیک در خیر رو رسیدو او بس تیم ولی مور کوا بس را میدان تکوا چی مقابل شروع کی گی در خیر تاسو لیک گلی شه دو تاسو دو دی دی آه بلکل تاسو دری مقابلی دی دری مقابلی دی دری مقابلی دی نوپ کتاسو گتلا کپ تاسو اوڑے آه کتا سو بیلا کپ پتی پر گلوڑی نه یرا ویم چی دا خبر دا کنا نو بس بیا با انشاءالله دا مقابل من گتو زکا چی دا کپ دا چاہتا نو پریدما تو بلا یا ورکوٹن نی دا کپ دا پچیستا او دا غٹ زما سنگستا تی خوما ناو لوگا تا کنا نو بیاشتا دا چی بل کپ امنی بس دا کپ امیو سی نیکا بس تیم مور کوا کپ میولی دو او اس را باندی بس چل کی گی بس را ته وایه چې ورځم په مقابله نیکا ویم تاسو خو وی چې 5000 روپۍ انعام هم پکې دي 5000 روپۍ به لاکوې که نه 5000 روپۍ به درکوو ستاسو ړوندې مقابله ده د خوراک د خوراک د خوراک نه نو د خوراک مقابله ده او نیکا نو خبره خو دې ټیک ته خو اصل کې زما معده وړه ده که نه زه وایمه که نه چې د خوراک دپاره ما ریان خان راستی دی او بس ور میدان ته کومې وته هی ویم زه والو سره مقابلې نه کومه زما چوټو دادا دی به مقابله کوي د خولاکو دا چوټو دادا دی اواو نوپ نو بیا دا ګز او دا میدان ریانه تیاری وته بس بیا خو دې منمه نیکا ښه روسو کېږم په سر به راله نه دړکې سر هم چی نه نسکلې او میدان ته کېږې چې مونږ هم تماشه وکړو نو به بیا به تماشه کوې تاسو خو ګورې میدان ته به نه راځې څکه چې اسره لاس په می خطا شي او دا چانه غا خوځي راځه نیکا نه دان تکي غا دان تا تیمورا او دا کیلو په لیټر نه راواله راځه ها نو نیکا زمون کوس مقابله نه مون باغل تو درېګو بس تاسو ول ته درېګې دري وړو دا کنه دري وړو مقابله ده سیدا انه کسان ټیټ کا ها کینه ریانه ټیټ شو ته ها سو ته زه دې سیټ ولاله مې ریګا Deixa ver د دې به څنګه پته لګي چې مقابله څوک ګټي او کنه راځه چې ورپسې ورشو راځه Hey!
نیکا اوم گټو د خیره منه کنه اوس را ته اوس په بل کوم مقابله شروع کو نیکا ګراوند هم غون نوار کو داسه او کړه تاسو ګراوند غم دی اغه خو ته واړو خو بس ما را منه کړو کنه په کیلو باندې ورتلو نیکا ته ول دا کیلا شتاین خطر خبرې د نه لوزي زماره ملګری کیلا خطر خبرې ته نشو کولی مالا اوس را ته وای نیکا ټیم بلاتی نه خرابې چې کوم مقابله برا شروع کو تاسو بلې مقابله ده د خوراک ته د مالټو هغه به چې څوک ګټي څوک بیلي نو هغه څنګه د میدان ته راوځه میدان ته ځې ها زما ده ده نه دا وړو ده نه نه مړه اوس زما ده ده زما کس نشي کولی بس زما ده ته کوسو چې اوس د زما ملګا پته لګي کنه او کنه نه ده د مالټو را مقابله به دا دوانو کی ازه دا دی او کی زه کنه په دې ته راوځه روغ لګا میدان ته شه ازه نیکا بس تی مور کو شابا تیموریا راشا دلر کوا دا پلیټونه سو اما ټو ولا پلیټونه راوړه دلتا شابا سر کوا خیر اے والو والو شاته زې شاته زېلا اوس پر مت لګي تیموریا نیکا دا والو شاته کنه یلا شاته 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 ګور اوس ما مقابله دا او کنه پړه ته وګه اوګه من تری ورځې دړي او کنه خیر ٹھیک سو ولو شاتا شا کنه مالا کدا لاس نه کم یو ول کوټ خوب شو نو غړ زما په تاوان بنئے ها ها نیکا تر پور را ته وای خیر 1 2 3 کی کی مقابلہ کپدا وی وی بس راځه تاسو بدرېم مقابله راځه درې مره سم مقابله ده دمنډه دمنډه بس منډه کې خو بیا ما سو غلش راډولې مړه کین اوس تې سو کړل نه غخ په مخ ودا تا ګور خپل په ټول خو تو ولا به په ځان دي دا دی مرو غو پچ پړ بچا کو نو غوړې مالا دا خو جاسو دا لو بو ګډا ګیرا او غشت دي ټول ول پښه خان دی مالا دا ګل استر راس دا ول دی ول راغو اوس ہے باز دا خدا خبر ختم اوس پس یو مقابله کوم پته هم په میدان لګي راسا راجا راسا نیکا رقم بنو یا نیکا بس اوس دا خیر چې دا دریم مقابله جوړ کټم بس کا پولم سی دا کنه دریم مقابله ستاسو دا منجیلو دا اغه نه پس د منډو دا نو ولې تا چوس د منډو یاد لري نو ولې سلو رمه بګی دا کم نه راغله دا مې زکه کړه چې دا اوس کې کوم تور وکړه نو نو دا خو ما سره دوکا شو کنه نو دوکا نه دا شوي دا دی بیلا
اوس یو مقابله ده منجیلو منجلی بخلو بیا منډو بسی دا ما اوس منجلو زت دی او د دې زت دی زمو ده تو او ما وی یره ما ده منجنو ده با زما دی ریان رو نه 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 زمو ستاره که کیو کا کنینو خو نه شکولی بس ها او نه ما ده چا ته دې نه شکولی تاتا را کنه اوسو را کنه میدان ته شه میدان ته شه میدان ته را میدان ته उस्ती का मत रोक ला ते मुरिया रवळ वत दा पलीटू ना हा हा की दवा दल राख दे फला फला उरगा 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 शुरू हो बिला ना से 10 एक पा देखो उड़ गए जुख मन रा देखो वाला बने रा देखो बाबा मटकी खता के करे प्या पछ फळ बम वलम करे कमा पेले ना नरे शे कने करे मु जब या कोरा न शम कोले ओ नो एक दो तीन वे कने बस करू नना जे बस शुरू कैसे बिस्मिल्लाह रहमान रहीम با مزه خلا من داریم با چه هم نر اقلیم با غلا غلا را مرکی می براب راشا من جیده خورا خورا برا اولی زدت زدت Ne gire de parcava, gunada. Ne care iar la sala uhri? Na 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 na. Vali bali la uhri. Mă manec tot vaqti viru ce zama meda vada da. بس ما هو ختم کړ ها کی وړه نوپ ها Pare să tua. Vaso, vaso. بوتله خوله مستلش با تا خوله تا مهده وانه دا تا خوله طوله ختمه کلی دا نظره دیکلم مالا ویم پچون که میشه دا دوم را خوله ندستلی شوی دا وستی سوم رستلی شوی او نو دا او مقابله لا نو اومه کاټه کنه یو پاتې دا منډه مقابله لا پاتې دا بیا به وړې ما په ځانو پړځاو او اومه بیلې دا دا والي دا دوا نیک ودا توخرا نو چې تو کټلې اوس مړ کټلې ها بس اوس غیر منډه دا کدا مقابله مې کټه بس کب زماري نو کومه غره زما په مه مرا شکار دې کنه چې با ټیم را لمه خراب و ډیر زیات ټیم مو غشتو او چې منډه شروع کو د خیره ها او کنه چې دا کپ یو سم کوړتا بی بی برا د پته مې چې تو تی ګل بچی مې تل دی او کپ په اوس را خطا کړی او کنه د خیره دا پرې د رازا رازا ها شاب رازا شاب رازا رازا شاب
ستوتی ګولا او ټیپر ګولا تاسو مقابله به د منډي د دې ځای نه استنې پورې استنې پورې دا استنې پورې به دا لنډه چې دا کاله لنډه چې دا دې ځای نو بس بیا خو به د خیر زمخ پیډی روک دی دي او چې دې ځای مې ټوپ وکړه هغه ځای ته به پاواته لیمه د خیر او وای را ته بس راځه دا وړل شي لری شي ها ګینه باقې به مې والي ها ورګه نه کای 2 3 براته و 1 2 3 ګو خوکی می شیشی لاری که می خوکی خو او می گشت لکنا تو تی گلو گشت لکنا ګړواله مما ګوم کاټو هم چې ساته یادې کنه نو بیا به تو تی ګل سره مقابله نکې ریانا سوچوي ریانا ما پغې کا کور د خیره نیکا چې دا په سیروله ما مهرباني مهرباني زبس دا کپ تی کور دا یو بس کور دلار چې بو کور باندې په انتظار یو شاو او بیبی په انتظار دا بس لاله ما ها زبر نه راکې ځه ها تو تی ګل او کو نشا 5000 روپے انعام هم دکنه نیکا نیکا تا خو نشا 5000 روپے انعام یادو کنه او 5000 روپے راکو کنه موږ نه هویر شوې دا 5000 روپے والا دا د خپل انعام ایمای سره دا ته مال انعام راکو او ریانا ډیر مو د پسم پخپل لا سو پیسې وګټلې نیکا نن د پسبا توتی ګل او ایران مقابله لراولې چې ارزه مقابله خاطر سلام علیکم ډیر مهرباني راز ریانا ام ته خو خو شمنه په مخته وام غولې تیری له په زخمونو مال کی ټولې ام کا پیرانه وی شو او نه جل لو په واغشت یرا ویم زه اریانا دایم کنا چې تو تی ګل او ریان لا په مقابله کې ایسه چا ورکا خو یرا دا ایسه چا ورکړه هغه به مقام مقالی زکه چې دا هول پوند پورې قام مقالی سوې ما کدا مقابله ریان دی وګټي بیبی السلام علیکم وعلیکم السلام و می بیبی دا والا د خیره مقابله موریان وګټله په دې کلی کې یا بچی دا سوې او کنه دا تاسو راولاله بیبی دا راته انعام ملو شو او دا انعام ورچا ته نه ملاویږي دا چې څوک مقابله وګټي کنه دا انعام دا امریکای نه راغلی دی واه واه بچی او دام کپتی او کنه بیبی دې بچی دی او دې پلار دی دوه راته ملو شو د خیر انا یا بچی یقین هم نشي دا تاسو څنګه وګټل مې بیبی ته پرې نه کنه تاسو ربوز څه قصې کومه دا مون د خیر په مقابله کې وګټل او کنه یا بچی نو ما په تاسو باندې سوچ غوړم نو کولې او دا مقابله مو ګټلې یا بچی مې بیبی ام در کومه نظر روپے دم دې می نام راکړې د کړنو یا بچې دې پس کې درکړو مې بی بی یو دا راکوي نام کی او نظر روپے م راکړې د کړنو واه بچې را دې خو چې خپل لیکم مې بی بی چرته دا شنو یو خپل کړې او چې پیسې دې لري د کړنو نو اوس ته خپل کړم دا ګور پرانجو دې دا نه توځه تور کو یا بچې په مهر دې کړه دا خوشاله نه تور شو دا څه کار وک کنه بچې په م پړمبي ځلې نظر روپے وګټلې او دا دونه غټ کپ تیرول کنه دا خو دریا نه غټ راځي کوم کبا دې ګل داس مقابله وکنه نو ماته به زبر په خپل لاس تیارو ما زورونه بدل کوم سوچ غولي بر باندې خورم مې بی بی مې چې سوچ غولي در باندې خورل کنه نو بیا به یو ټوب د اغه زه پوري و ما نه خیر ها ټوب نو مو بچي خبرې ماته شي مې داس چلو کنه مې راځه شو زر ته پروټه کې سوچ غولي واچو ما او چې نورم تا نه بی بی بس سوچ غولي اوس نه خورم لراله بندي کنه چې هغه لري مګي چې نی په پیاچه ها ها بچی راځه دا راخلې دغه ته جوړم دا بی بی دا ذکر وکړه چې دا یو 500 روپے لوټ راکړه چې موریان په ځان له پارٹی وکړو نه نه بچی دا د دنیا پیسې زاب زکیرم په دې ځا پارٹی کوم کړه ته بیغه مشه راځه چې دا کم د لکیرم
بیبی لگی با کرا کرو جس پارٹیو کو کنال تنو یہ بچی 500 روپے مال لگی 500 او بس دام دی لیزا را شکتا دی خپل میس کی بیا حساب کڑی ز ټول استاسو نیما تاس نو نہ نہ بچی رازا بس دا ز کور کی اگدما چې خل کر راضی وم تو تی گل بچی می دا انعام وکړه کی رضا کی دا راشه دام کی رضا دسی رضا جی اگدما مړ دی نه بیبی هو ټول پیسې اولې اوس پس کو تو تی گلا دا بیبی ډیره لاله چیرا وی ما کنه دا خو ما ته پته لګی خو بس ما یو غلطی وکړو چې بار می ته یو لوټ پټ کړو دا چوت باندې وختي کړو